د نازبینو د چم خانه تا ته څه پته ده ته څه خبرې یې لوږه څه ته تنده څه ته وایي سباوون صاحب د نازبینو د چم خانه تا ته څه پته ده ته څه خبرې لوږه څه ته تنده څه ته وایي او ته چې پیدا شوې په ککو کې درته شات څڅېدل زه چې پیدا شوم ما د مور اوښکو ته خوله وازه کړه ته چې پیدا شوې په ککو کې درته شات څڅېدل زه چې پیدا شوم ما د مور اوښکو ته خوله وازه کړه تا چې قدم کېښود دیګونه ولسونو خوړل عابده تا چې قدم کېښود دیګونه ولسونو خوړل زه د مورغۍ که جام په لاس ستاسې کوڅه کې ولاړ زمونږ تر څنګه د خانخېلو کلیه منو چې تاسو فطرتي خانان یې خو موږ هم پوزه باندې مچ نه پرېږدو په موږ به دا خرمستي نه خرڅوئ منو چې تاسو معزز خلک یې هر څه چې وغواړئ همغه کیږي موږ پیداوار یو د دې خړې خاورې زموږ کفن به هم د دې خاورې وي ستاسې بچي د محلونو بچي بس هره شپه د چراغان شپه وي زموږ بچي لا سپلی نه پیژني د شپې د سر لاندې څنګل ماته کي زموږ او ستاسو ترمنځ فرق نشته بس دومره فرق دی لکه ځمکه او اسمان دا ارتفاع موږ په سر سترګو منو انصافي مې شاید نه وي کړي زموږ د خاورو کوټنخې چېرته دا ستاسو برجورې کلا زموږ د خاورو بوڅلي کورونه ستاسې برجونه تر اسمانه کابو ولې به دا ارتفاع نه ورکوم ولې به داسې فتوا نه ورکوم تاسو تیارې د بې علمۍ لرې کړئ زموږ تر مخه یو پرده جوړه کوي موږ راګیر کوي په یو تور ناورین کې راټول شئ داسې منصوبه جوړه کوي چې د مزدور بچی مزدور پاتې شي تاسې یوه لویه سلسله جوړه کوي درنه رڼا په سترګو ونه ویني د تیارو داسې پروسه جوړه کوي چې د ماښام بچي ماښام الوځي موږ شاپرکو ته پنجره جوړه کوي ستاسو لاسونه قلمو ته جوړ دي موږ ته کولنګ موږ ته بلچه جوړه کوي د شهزادګان بچي وي زموږ جامې زموږ مخونه خیرن تاسو په خپله ستا هر څه معزز ستاسو خپلوان ستا بلمانه معزز ستاسې کوترې او بازان معزز ستاسو باخې ستاسو تازیان معزز منو زمونږ خویندې لوڼه وینځي د وینځو لوڼه غلامان زیږوي زه به مزدور یم زما پلار مزدور و زما بچی به هم مزدور پاتې وي او ما ته زما وړکتوب ښه رایاد شي چې ما به ګډې او چیلۍ بیولې اوس مې هم سترګو کې یو خوب غړېږي د ستړي ستړي ژوند ستومانه کیسه ما به د ټول کلي پاده پیوله پاده خو به تاسو ما به د ټول کلي پاده پیوله ماښام به ډانګ په لاس هر کور ته تلمه زه یو ماښام کوڅه کې سپي وخوړم بیا ناڅاپي مې یو اواز تر غوږ شو نو خان ویلې سپي په کاڼو ولې چې ته یې په کاڼو ولې دوی به دې خوري او په ګوډه خپه بیا کور ته لاړم مور ته مې ویلې چې زه سپي وخوړم ویل خیر دی بچی دا د خانانو سپي دي ویل خیر دی بچی دا د خانانو سپي دي د هغوی سپي د معززو سپي دي په ما یې لاس د شفقت راښکلو د لوپټې خیرنه پیسکه یې تاو کړه زما خیرن مخې د خاورو پاک کړو ویلې بچیه نور پاده مه پیایه او د دواړو سترګو نه یې اوښکې راغلې جوړې زما په حال غمجنه شوله همداسې تلې تر ګریوانه پورې نو ما یې د شونډو سپین پاړونه کتل پکې د وینو غوټه یې جوړې شولې بیا دواړه لاسه ګریوانه ته واچول مانه لا هغه خیرې هیرې نه دي ډېره